बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम खुश आमदीद तاسو ته زما په چینل باندې تاسو ګورئ زما چینل الیاس بایوکیم ډیر ویورز مونږه چې د ډیفرنٹ کیډرز چې دي د خیبر پختونخوا الیمنټری ان ایجوکیشن ټیچینګ جابز لپاره د هغې پریپریشن هغه چې د مونږه سٹارټ اغستی دی او مونږه ډیفرنٹ لیکچرز چې دي هغه ستاسو سره اپلوډ شوي دي تاسو کتیم دي ستاسو ریسپانس چې دی هغه ډیر زیات ښه راغلی دی زه ستاسو د ټولو ډیر زیاته شکریا چې دی هغه په دې باندې ادا کوم او زه امید ساتم چې تاسو چې دی هغه به زما د چینل په ترو باندې تاسو ته ډیر نالج چې دی هغه ګین شوی وي او که چاته نالج نه وي ګین شوی زما میسټیکس وي یا زما په لیکچرز کې څه کمی وي نو آی ایم سوري فور دیټ زه غواړم چې تاسو ښه ریسپانس راکئ نو انشاءالله زما لیکچر چې دی هغې کې به آینده نوره هم چې دی هغه ښه بهتري چې ده هغه به راځي په هغې باندې ټیک ده او انشاءالله زه کوشش کوم چې تاسو سره داسې نالج چې دی هغه شیر کړم چې ستاسو یوازې را روان کوم ټیسټ چې دی د هغې دپاره نه بلکې ستاسو چې کوم فیوچرز دي په فیوچرز کې هم تاسو له چې کوم دی هغه نالج چې دی نو هغه ډېره زیاته فایده درکړي نو ډیر ویورز نن زموږ کوم ټاپک چې دی هغه د پریپوزیشن د پریپوزیشن تاسو که وګورئ ډیر زیاته ام سی کیوز چې دی هغه راځي په ډیفرنٹ ټیسټ کې یوازې ټیچینګ جابز مونږ نه اخلو تاسو که ام ډي کیټ ټیسټ وګورئ نرسینګ جابز دپاره ټیسټ وګورئ اوورال ډیفرنٹ کاینډ اف ایگزامز چې دي په هغې کې د دې ام سی کیوز چې دی هغه ستاسو دپاره راتللی شي دا ام سی کیوز چې دی بظاهره خو تاسو ته ډېر ایزي ښکاري خو نن ما ډیفرنٹ طریقې سره دا لیکچرز چې دی تیار کړلی تاسو سره پکچرز هم تاسو ته په سکرین باندې ښکاري پکچر پکې هم ستاسو دپاره شیر شوي دي چې تاسو ته لږ چې دی هغه نور هم کلیر شي انشاءالله پریپوزیشن باندې به بل لیکچر هم چې دی هغه اپلوډ کوو ډیفرنٹ چې دی پریپوزیشن ټایم پریپوزیشن پلیس یا ټیک ده نو هغې باندې به یو بل لیکچر هم انشاءالله اپلوډ کوو فی الحال مونږ د پریپوزیشن 20 ام سی کیوز چې دی هغه ستاسو لپاره راغستي دي چې تاسو ته څه نه څه نالج چې دی هغه د پریپوزیشن باره کې راشي پهله همغه پریپوزیشن ورډز چې دی هغه لږ وګورو پریپوزیشن ورډز چې دی ډېر ویور دا د دوو ورډز نه راغلی دی یو دی پری سیکنډ ورډ دی پوزیشن پری مین بیفور مونږ په پښتو کې وایو مخکې او پوزیشن وایي پلیس ته ٹھیک تھا پلیس تھا نو پریپوزیشن دا دسے منگوایو کسی جگہ پر پہلے آنے والے ورڈز کو پریپوزیشن کہتے ہیں ٹھیک ہے یعنی یوزے کې پہلا چې کوم ورډز راشي نو هغه ته پریپوزیشن وایي پریپوزیشن هغه ورډز دی چې هغه په یو سنټنس کې د ناون یا د پروناون ریلیشنز چې دی هغه راولي د نور ورډز سره یعنی نور کم ورډز چې دي د هغې سره د ناون یا د پروناون کم ریلیشنز چې راولي نو هغې ته پریپوزیشن وایي یعنی a word that shows the relationship between a noun or pronoun and other words in a sentence typically it indicates location it indicates time or it indicates direction ٹھیک ہے نو راځي چې مونږه بلینکس چې دی هغې سټارټ واخلو the cat is dash the table تاسو که وګورئ تاسو له کیټ چې کوم دی هغه ښکاري په دې امیج په ذریعه باندې نو تاسو وګورئ کیټ چې دی هغه د هغې موږ ته څه ښایي پوزیشن دلته کې ښایي ټیک ده دلته کې موږ ته څه ښایي پوزیشن ښایي یعنې پلیس ښایي دلته موږ ته ټایم چې دی هغه موږ ته نه ښایي ټیک ده نو که تاسو وګورئ نو کیټ چې دی هغه څه ده د ټیبل د لاندې ده نو که کریکټ پریپوزیشن دلته کې موږ وګورو د کیټ دپاره د پوزیشن په لحاظ سره نو کیټ از ډیش د ټیبل د کیټ از انډر د ټیبل کریکټ انسر چې کوم دی هغه به څه وي آپشن نمبر بی د کیټ از انډر د ټیبل مای سکول بیگ از ډیش مای بیډ بس د سکول بیگ چې دی هغه بیډ که تاسو وګورئ نو په بیډ کې څه دی ټیک ده بیډ لاندې دی له پاسه دی اخوا دی خواته دی لاندې چې کوم دی یا پاس چې کوم دی نو که تاسو وګورئ د سکول بیگ چې دی هغه په ډبل بیډ باندې دا کوم بیډ چې تاسو ته ښکاري په دې باندې دی نو ټیک ده نو کریکټ انسر چې دی به هم سره صحیح د مای سکول بیگ از on my bed نو کریکټ پریپوزیشن چې دی هغه ستاسو سره وي on the bird flew dash the tree اوس دا کوم پرنده چې ده وایي دا اولځي ټري ته
نو لکه ونه چې کوم ده درخت چې کوم دی د هغې څه چې کوم دی هغه دی ټیک ده over above on نو تاسو وګورئ the bird flew dash the tree the bird flew over the tree ټیک ده the bird flew over the tree نو correct preposition چې دی هغه ستاسو سره فعل دی کې هغه over وي the pencils are dash چا port number MCQS the boy is standing dash the wall the boy is standing with the wall into the wall yeah against the wall the boy is standing correct preposition is option number C is against the wall the boy is standing against the wall the pencil are dash the pencil stand pencil چې کوم دی هغه په pencil stand کې څه دی بهر دی د pencil stand نه دننه دی pencil stand کې که خواته دی د pencil stand سره نو هغه که تاسو وګورئ هغه pencil stand کې دننه دی نو it means زموږ سره به correct preposition سره راځي in چې the pencils are in the pencil stand نو correct preposition د دې چې کوم answer دی هغه دی in the books are dash the table the books are above the table the books are out the table the books are on the table no the books چې دی correct preposition the books are on the table the dog is running dash the park the dog is running تاسو ګورئ under the park in the park یا onto the park the dog is running in the park correct preposition چې دی dear viewers اصل دی option number B the dog is in the park ٹھیک ہے اچھا the panda is dash the farm د تاسو ګورئ farm چې دا زموږ سره ونه ده د tree name دی د panda چې دی هغه موږ ته د هغې position ښایي د tree سره ټیک ہے د farm tree سره نو the panda is below the farm near the farm یا behind the farm نو که تاسو ګورئ هغه شاته دی د find نه د دې palm tree نه نو correct preposition چې دی هغه به څه وي option number C the panda is behind the farm tree the girl is sitting dash the chair اوس دا کوم جنۍ چې ده وایي دا ناسته ده په وایي دا کرسۍ ته څه ده څنګه چې کوم دی ناسته ده on the chair at the chair یا in the chair نو the girl is sitting correct preposition is on the chair ٹھیک ہے the girl is sitting on the chair correct preposition چې دی هغه دی څه دی the aeroplane is flying dash the clouds جهاز چې کوم دی هغه وایي اولځي په وریځو کې څه نو over the clouds into the clouds یا above the clouds نو the aeroplane is flying above the clouds option number C چې کوم دی هغه څه دی هغه correct دی above the clouds the car is parked in the garage دا خو already چونګې شوی دی the car is parked in the garage یعنې ګراج کې دننه چې کوم دی هغه څه دی هغه park دی the bridge is dash the river above on across نو که تاسو وګورئ هغه د river چې دی د هغې یو سایډ ته چې کوم دی هغه دی او بل سایډ ته چې کوم دی نو کله چې یو سایډ ته او بل سایډ ته راشي نو هغه به هم څه دغه کوو یوز کوو across یوز کوو نو the bridge is in the bridge is across the river option number C چې دی هغه correct دی the spider is crawling dash the wall نو spider چې کوم دی جولا چې کوم ده هغه crawling مطلب روان دی مطلب ځان خویې او روان دی کوم سایډ ته د دیوال روان دی له پاسه روان دی سایډ ته روان دی یا لاندې چې کوم دی روان دی نو the spider is crawling off the wall ٹھیک ہے the spider is crawling off the wall the boy is standing dash the door in front behind یا against نو که تاسو وګورئ هغه د دروازې مخې ته چې کوم دی هغه ولاړ دی نو مخې دپاره څه راځي فرنټ راځي نو the boy is standing in front of the wall option number A چې دی هغه څه دی هغه correct دی the fish is swimming dash the tank the tank تاسو یې واټر ټینک چې دی مهی چې دی هغه څه کوي تیر رہا ہے swimming کوي dash the tank نو correct answer چې دی هغه دی in the fish is swimming in the tank the butterfly is resting dash the flower over the flower at the flower یا on the flower the butterfly is resting on the flower option number C چې دی هغه correct دی the frog is dash the fountain under the fountain above the fountain یا in the fountain
پراګ چې کوم دی چندوخه چې کوم ده منډک چې کوم دی هغه تالاب کې چې دی هغه څه دی نو که تاسو وګورئ په تالاب کې دننه دی ټیک ده د تالاب له پاسه نه دی یا د تالاب لاندې نه دی تالاب دننه چې کوم دی هغه دی ټیک ده نو زموږ سره به کریکټ پریپوزیشن چې دی هغه راځي آپشن نمبر سی د پراګ از ان د پاوند. The fruits are dash the basket. The fruit are dash the basket. The fruit are in the basket. نو correct preposition چې دی هغه دلته کې څه دی هغه هم in دی نو the fruits are in the basket. ٹھیک ہے اچھا the bird is flying dash the sky in the sky over the sky یا across the sky. نو the bird is flying in the sky. ٹھیک ہے correct preposition option number A. The car is driving dash the roads. کار چې کوم دی هغه ډرایو کیږي dash the road under the road on the road یا over the road. نو the car is drive on the road. dear viewers موږ 20 simple preposition MCQs چې دا وکړل ان شاء الله د preposition next lecture چې دی هغه کې به تاسو سره بیا شیر کوم چې ان چې دی هغه کوم ځای کې چې کوم دی راځي یعنی دا ټول descriptions به وایو بیا it چې دی هغه کوم ځای کې راځي یا on چې دی هغه کوم ځای کې راځي ان شاء الله ښه ډیټیل ډسکرپشنز چې دی هغه به تاسو سره په نیکسټ ویډیو کې شیر کوم ان شاء الله. نو امید ساتم تاسو سره به زما ویډیو چې دا هغه خلک درې وي تاسو ته پسند نالج چې دی هغه ګین شوی وي ان شاء الله بیا ملایو په نیکسټ لیکچر کې د نوی پریپریشن ټاپک سره. السلام علیکم.